ننکی د شي ستا په خور زما خبرې بدې لګېدلې. السلام علیکم خوږو مینهوالو، څنګه یئ؟ امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یئ او د ژوند په مزو کې به یئ. ملګرو، لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې روژه روانه ده او ډېرې زیاتې زبردستې ډرامې هم پښتو ویل ستاسو دپاره راوړي، او زه به بالکل چې کوم دی د هغې اپډیټ ستاسو له ټایم په ټایم درکوم. نو بالکل د هم پښتو ون یو زبردسته او نوې ډرامه بله تاسو سره شریکول غواړم، د کمې نوم چې کوم دی ورغوې، ډېره زبردسته، د مینې او محبت نه ډکا او د سبق نه هم ډکا ډراما ده. ما سره چې کوم دی تاسو په سکرین باندې کتې هم شي. د دې اولنۍ برخه ما په ټیک ټاک باندې اپلوډ کړې ده، نو بالکل چې کوم دی څوک هم غواړي چې دا برخه په پښتو کې پوره وګوري، نو لاړ شئ زما ټیک ټاک اکاونټ فالو کړئ او هلته چې کوم دی د ډرامې نه خوند او مزه واخلئ. ډیره مننه، د چینل سبسکرایب کول بالکل ستاسو نه هیر نشي. که ویډیو درته مزیدار لګېدلی او خوښه شوې وي، ویډیو له یو لایک ورکړئ، ملګرو سره شریکه کړئ او په کمنټ کې خپل رایه را کول مه هیروئ. ډیره مننه.